السلام علیکم مینوالو نن ما ستاسو په خدمت کې یو وړه شاندالی تاسو ته کوم د خیسته سټایل ټپو یو شان دی او هغه مینوالو ته چې هغې مخکنو ویډیو کې دا شکوه کړې وه یاره په شاباز باندې مه غږوه چې موږ ته په زده کولو کې اسانې نه د هغې دپاره یې کوم چې هغې م خواهش کوي چې یاره مقصد دا دی رباب سره دې مونږ خپله چې چېرته تنخواه کې ناست یو نو د خپلې د خپل زړه ویر پکې وکړو نو د هغې د ځکه دا ویر ځکه دی چې دا د زړه آواز په ګوتو راوتلی دي که نه نو چې هغه خپلو کې میچ کوي او چل دا ګوره د زور شی نه دی دا د چل شی دی او دا انشاءالله چې تاسو مونږ سره ریلیټډ یی نو دا به تاسو ته پته ولګي او تاسو به دا خبره ومنئ چې یو واقعي دی دا په زور نه کیږي دا چل غواړي نو په فیسبوک باندې خو ډېر داسې ښه استادان دي قابل استادان دي چې هغې ویډیوز کړي دي خو د هغې نه خو چل زده کیږي نه که نه هغې خو یو سړی اوس زه په دې کې خپله هر قسم پیشنسي وکړم او د ګوتو چالاکي پکې وښوم نه خو به زه صرف تاسو به د لیدو تر دغه پورې چې کوم دی نو انجوای کوئ که نه زده کول یې خو نه شي سړی او که زده کوي نو ګرانه یي لږه مشکلات زیات دي نو چونکې دا په سلو موشن کې کوو راځئ چې وګورو ویډیو هم خوښه شي نو نورو ملګرو سره یې شیر کړي په فیسبوک باندې مسینجر باندې نو مننه راځئ چې وګورو راگ بیروی اول بکلا کلا راغلی یوڑی وستی دیدن پکالو سر کی ناکو ما وڑی اول بکلا کلا راغلی یوڑی وستی دیدن پکالو سر کی ناکو ما وڑی اول می پکل درت نو یا وڑی اول می پکل درت نو یا وڑی اوس می دزلستنی کگی در پس دینا وڑی یا اوس می دزلستنی کگی در پس دینا وڑی وڑا وڑای لویا مشی یا وڑی وڑا وڑای لویا مشی یا وڑی تلا وڑای پیار وای سلامونا وڑی تلا وڑای پیار وای سلامونا وڑی اور چه بلی گی لگی ہی جی وی وی اور چه بلی گی لگی ہی جی وڑی دا بی لگی لمبی زما دا زڑ نزینا وڑی دا بی لگی لمبی زما دا زڑ نزینا وڑی اوس پدی یو کلی کی نزائی گو دوارا ستانا مرور یما مرا کواڑا ستانا مرور یما مرا کواڑا اس پد یو کلی کی نزائی گدواڑا ستانا مرور یما مرا کواڑا ستانا مرور یما زروزی بخ دیرا کلی مینا وڑی
ta badir khalak mayin vi yawadi pata badir khalak mayin vi yawadi zadid ghamali wanis pilani shuma wadi aw zadid ghamali wanis pilani shuma wadi tuch jana janan ke dil numa sakdi tuch jana janan ke dil numa sakdi tuch jana janan ke dil numa sakdi dazra pasar me pare dale numas kadbe tech jana janan ke dale numas kadbe tech jana janan ke dale numas kadbe dazra pasar me pare dale numas kadbe dazra pasar me pare dale numas kadbe au tech jana janan ke dale numas kadbe tech jana janan ke dale numas khabar nishu wadi sok me da hal khabar nishu ya wadi pakh palu vinu ke mizdau kutke dana wadi au pakh palu vinu ke mizdau tale dana wadi urch bali gilu ge fiji ya wadi urch bali gilu rang me dashni nakr zi paana ya wadi rang me dashni nakr zi paana ya wadi bahar taza danana rur pavino yama wadi bahar taza danana rang pavino yama wadi سٹائل مینوالو په دې باندې کوشش وکړ دا زما خپل چې کوم خوخ یا غزتا او سره خپل پرسنل شیر کوم پرسنل سیکرټ څه څه ته وي نو مقصد دا چې دا د هغه مینوال د پاره چې کوم کوشش کوي چې یاره مقصد دا دی مونږ دی د رباب پیلډ کې مخکې لړ شو نو بس تاسو هم کوشش وکړئ ویډیو شیر کړئ ډیره ډیره لایکس او کمنټس وکړئ او نورو ملګرو سره یې شیر کړئ ډیره مننه تھینک یو د الله په امان سبا به ملاویږو انشاءالله که جندي